لیونۍ څنګه خفه روانه یې موټر راوغواړم خپله خور مور نه لري نه درنه کوڅه خلاصه پاتې ده نه درنه پارکونه پاتې دي هر چېرته به هم ناستئ خدای هم تباه کړه چې تباه شئ زه بابا په خپل قدر نه پوهېږي ته نه بله به راشي دا پخوا څنګه ښه وختونه وو په میاشتو میاشتو به مو مزدوري کوله غریبي کوله مسافري به مو کوله وخت لکه باد داسې کاکا سلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر کاکا ښه وبخئ ستاسو کیسه مې خرابه کړله نه نه خدای دې نه کړي مهرباني اصلي خبره دا ده کاکا دغه ستا زوی نه دغه زه نه پوهېږم نوم یې څه شی ده هغه نورګل هغه زنانه پارک نه ده تمام ورځ سیاسره چادري کې تېرېږي پیش خیر ده لږ ذره ادب ورته وښیه لږ انسانیت سړیتوب ورته وښیه دا خو ښه کار نه ده که نه کاکا ما زوی نورګل اما تا زوی و همغه یادوم هغه ما داسې نه دی روزلی داسې هلک نه دی هېڅ وخت یې داسې بد اخلاقي نه ده کړې زه وایم په چادري کې تېنه سیاسره تېرېدی نه شو که یقین نه کوې خیر ده ته یو چادري په سر که لاړ شه ویې ګوره خپله زنانه باغ کې ناست ده یو امتحان خو تېنه واخله کاکا والا د هغسې د بدبختي وختي زه به ولاړ سم یو چادري به واخلم د هلک په امتحان کم داسې نه چې د رښتیا هم داسې بد اخلاقه وي څه وخت راغلی ده چې د پلرونو د اولادونو په سر تمامه ورځ کنځلې زه لاړ شه ویې ګوره د دروغ درته نه وایم زما کاکا چې د کور یو چادري را واخلم د هلک امتحان کم که همداسې و نو ښه درس به ورته ورکړم لاړ شه ویې ګوره زه درته دروغ نه وایم کاکا هلته ناست ده تمام ورځ دروغ نه وایم ایله سیاسره باندې پیش دا خو کار نه ده که نه دا بعضې هلکان همداسې کوي بله راغله لکه د زرکې حرکت کوي لکه د زرکې ستا د اجازې کښېنستلم دلته کښېنستی سمه وی لیونۍ راشه په دې ولو مې کښېنه لیونۍ زه شپږ دانې لنکوزر موټر لرم یو دېر شاګردان لرم مارکېټونه جایدادونه ځمکې هر شی ښه پرېمانه دي څه شی درته راوغواړم اوس وایه لیونۍ هېڅ شی مه راته راغواړه زه مخله نه درته لڅوم وی لیونۍ تم ځان ته یې زم ځان ته یم تم میلې ته راوتې او زم میلې ته راوتی یم زه خو یم چې دا مخ دې راته لوس که خیر دی ته سترګې پټې که زه به مخ درته لڅ کړم ښځه صحیح شوه ده وای وی لیونۍ ته څونه ټوکۍ زه لیونۍ نه یم زه دې دادا یم پلار دې یم وی دا مې بې شرمه مخ لڅ که مخ لڅ که موټران لرم دونه مزدوران لرم دونه شاګردان لرم د ګرده کلي پورورې ته انجونې پاته به بیا دا کار کوې که نه شاګردان لرم پیسې لرم موټرونه لرم دروغجنه د ګرده کلي پورورې زه دې وشرمولم دا خو دا ځوان ما ته رښتیا ویل چې ستا زوی دغسې لوده دي انجونې ښځې هزارې شرم نه لري مخ را پورته که توبه دې ده که نه توبه وکړه توبه وکړه خدای ورکه در ولاړ شه